अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिलमुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनून बिलग़ैबि व युक़ीमून अस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। दे आयतुनु बांदे दयो दो द्रेव जुमोरा से बहस शुरू है। मुंगवेल दे आयतुनु उड़ुम्बने मस्दाक सहाबे किराम दी। सहाबे किराम मुत्तकीनु तो सहाबे किरामो ईमान बिलग़ैब हो अगील का द यहूदो या द नसारा गुंदनो चारन अल्लाह जहरतन वेले बल्कि द रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहर खबरा अगई बगैर सद चू चरा ने ईमान रावड़ दे पसे बल सिफत युकीमून अस्सलात दे मसदाक हम अवल सहाबे किराम दी। युकीमून तो दे मसदर इकामत ते इकामत अरबे के दे तो वही चियोसीज रवान शी रिवाज उनी रिवाज उमी शोहरत उश अरब वही कामत सूक मफहूम अहले लुगत दाली की द्वा दयोवल मुतज़ाद सिफात लिगी योदा चिकला बाजार दखल को नडकशी गा अल्लाह किताब लो अल्लाह किताब के नहीं पा आलम के साथ जड़े टोले मौजूद है पदे रासवाल राजी के खुदा अल्लाह किताब सा उदा तेरे मिस्ता तावले मैं सवालिया न था राके में तेरी उंगवाई दादन इस्तरे और मुसलमान की रे यो जवाब दे खरा कि मुसलमान दा अल्लाह को किताब हुई ना और दे अल्लाह को किताब अमल का वकीले तो तैयार हो पहले दो ही निकले अखलाकी हालत दखल को अखलाकी हालत गाओ चिकेबल फर्ज योसड़ी को पटी के वोना खुदरो पैदा शेद गंदली और बाए की चतंबर गए जाला चोले दाओ बाए के अगे दियो बचिरी और चाहू फ्रागले रहे और बिल फर्ज अगर उन्हें पूरे जान बगल रहे अगर ये बात शिविरी या बचीरा और दिली प्लशिरी मतलब पटी मालिक रागले रहे और दूसरे मालिक के मुर्ग लगे अखलाक करते हजरा इंसान याद इंसानियत कद्र कीमत दार खल को नजर के नो जाहिलियत जमाने की और जंग रहे तो जंग की महसूस हुई आगाज तकरीबन यो नीम सल काल चले गए और आगे वजह तक और आखिर जमा इशारा होगा दमर गए तो जाने ना यो सावी बचीरा मजदूर दियो मुशी नन इंसानियत ब्या जवाल पजीर है जुमका जेदाद मामूली चीज़ों बांधे दे इंसान कतल खून खराब कवल सिदन खलक बहादुरी हुई देव इंसान बेइज्जती लागत एहतरामी लागत वक़ाती दाखलक कमाल हुई दाटोले बुराए नहीं तो जाहिलियत जमाने के दखल को हाल ना हो चाहे बखबले ना सकम मोर सरा निकाम तोला और सही बुखारी के तो सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा और हदीस है
जाहिलियत ज़माने के तरीक़ाए और सलूर किस्मों यो ख़ास किस्म निकम की जारी दे द्वेम द्रेम सलोरम ये खौ निकाह गुज़ा निकाह गुज़ारा मतलब यो किली की यो खानदान की यो सड़े तकड़े बहादुर दे सखी दे और यो सड़ी में वक्तन की जमा औलाद से अंदर शांति जब कोरवाना चिकला वो बीमार हुआ सर में उम्मीद हो न ब्याह में आगे बहादुर सड़ी करो ले गया का हदीस से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलता न बदा अला गैर अल्लाह चिकुल उम्मीद बशो दा तुमरा पे गैरत इंसान उली किया थे रे सबब से अगर आने से इंसान का वही मिल रही अगर तदा नहीं वालुआ कि जमा दखरे से ताल्लुक हुई और आया जिसने यो प्रति सड़ीना दखबल खदे द पतन नयो इंसान पैदा कर ना जमा बची दाटों ने बुराए खल्क़ों के पैदा किए हुए पदा के हालात के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद नाज़िल कर रहे बाकी एक तारीख सब उसकी बता रहे कुरान दाते ना कि बस हालात नो गंदे खराब हो अल्लाह कुरान लो लेगा आखिर तो कुरान रात को जरूरत हो दावा चिकने घटे घटे खबरें उकले दाखो उशर आशीर अंदरी दागे जराइमो कम चलन जरूर करे माशरे की रे इलाज करे आगा इलाज कुरान मजीद में कुरान मजीद में अलावा अपन चीज के दा इलाज मुमकिन न है कदा कौन न रहनुमाए दपारा दा अल्लाह पनीस बल से किताब में बल से खबर है बल से कानून में अल्लाह बारा ले गए लेकिन कुरान राले के दे रफारा सिद्दीक की रेडुल बीमारों इलाज करे सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु व फरमायल कुन्ना अज़ल कौमिन फ़अअज़्ज़ना अल्लाह बिल कुरान मुंगा अरब दज़मकी पमख बांधे दटोरन जलील कौम दुनिया दासी जुर्म न हो क्या मुमकिन हो मौजूद फ़अअज़्ज़ना अल्लाह बिल कुरान अल्लाह मुंगले इज्जत राग हो कुरान रग कुरान रो लेगो पाए की लियत दबरू आयाती ही होते आयतुरु कुरान दे रहा पार रे खलक पदे के गौल की फिक्र की बदे अमल मुंगा बागे अमल को तो सहाबे किराम तरीक़ा दावा सीबलस आयतुल उसल तो चाने रहे उसल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मख के नोर लस पैदा के उसल के पदे लस वे अमल को मौकूफ रिवायतों की अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु और दोनों ने इसमें सहाबे किराम नज़ा रिवायत में इब्न जरीर निकली हुई बल तफसीर कि उनका कुरान खुलूस पागे लस्व अमलों को आगे नरुस्त हो गया मक्किदू मुंगा कुरान और सुन्नत ये अकीदा और अमल द्वारा यह दादो इल्म किताब द कोई किताब द अमल किताब नन महल द ख़त्म किताब है इन्हें ये कोर के मर उसी न खलक ब कुरान लगो ते ओली अबर आवाज लिखो दे हुए मुंगे द कुरान द दोस्तों मुनकिर नहीं ददीम नहीं मुनकिर सिकंदे अल्लाह ताला जरना और कहीं द कुरान को दोस्तों लेकिन कुरान दरेरा पार न रागले
چې دا دې موږ ولیدلو دا قرآن مقصد نه دی یو د یو چیز مقصدي یو د یو چیز فایده‌ای دواړو کې فرق دی د قرآن مقصد دا نه دی چې په دې باندې موږ بیمار شو د قرآن مقصد دا نه دی چې په دې برکت پیدا شي د قرآن مقصد دی په دې ځان پوهول مقصد یو سړی پرېږدي مطلب پرېږدي او فایده اخلي دا سړي ته د مینې ژبه کې او د عشق په ژبه کې بې وفا وایي دا وفادار نه وي وفادار سړی هغه چې هغه د الله په کتاب پوهېږي هم په هغې عمل هم کوي هغه لولي هم مقاصد مخکې کول پکار دي قرآن مجید په داسې حالاتو کې راغی د الله د رسول طریقه دا چې قرآن مجید په څنګه نازل شو د سیدنا جبرائیل نه هغه قرآن واورېد بیا به دې جلدي کوله دې لپاره چې هېر نه شي قرآن په هغې تنبیه وکړه لا تحرک به لسانک لتعجل به په تلوار مه وره زه در وایم ما وت کېده چې کله جبرائیل ختم کېده نو ته بیا لوله ان علینا جمعه و قرآنه زمونږ په ذمه دي د دې ستا په زړه کې جمع کول او ستا په ژبه د دې ادا کول دا زمونږ ذمهداري ده قرآن چې څوک اوري په دې وجه د هغه دپاره لازم دی چې هغه وکړي چې دا څه وایي څه پیغام دی چې کله به رسول الله صلی الله علیه وسلم واورېدل نو د وحي کاتبین به راوغوښتل او هغې ته به یې وفرمایل چې دا آیتونه فلانکي صورت کې فلانکي آیت نه مخکې او فلانکي نه وروستو کېږدئ هلته ولیکئ دا ترتیب کوم چې زموږ لاسو کې د قرآن مجید دی دا انسان نه دی ورکړی دا ترتیب دا د الله مرتب کړی شوی ترتیب عثمان رضی الله عنه باره کې د جمع د قرآن چې کوم روایت دی د هغې مقصد دا نه دی عثمان جامع قرآن په دې معنی نه دی په دې معنی باندې دی چې د قرآن مختلف قرائتونه دي مختلف لهجې دي سیدنا عثمان خلق په یو لهجه باندې جمع کړو په دې معنی باندې عثمان ته جامع قرآن وایي د قرآن ترتیب انسان نه دی ورکړی پر آخري خبره نزد کول پکار قرآن د الله کلام دی او د دې ترتیب د الله د حکم مطابق شوی په دې کې انساني عمل دخل نشته هغه وروسته بیا حافظان راوغوښتل هغې ته به آیتونه ولوستل چې دا فلانکي صورت کې فلانکي آیت نه مخکې او فلانکي نه وروستو دور صحابه کرامو ژبه عربي وه هغې په عربی پوهېدل زمونږ خلک هم ټول په عربی پوهېږي ځکه خو د الله کتاب څوک راخلي نه چې داسې په مطلب پوهېږي دا ټول عربیدان دي تلاوت دپاره ټایم شته نو د زده کړې دپاره هم ټایم ورکړه که نه 10 منټه ټایم ورکړه 15 منټه ټایم ورکړه خو بیا هم هغې ته هم مشکلات راتلل یعنې یوازې د عربۍ په زده کولو باندې انسان له قرآن مجید نه ورځي دی به زده کوي هم قرآن مجید کې آیت راځي چې خراش کا کوي تر دې پورې چې تاسو ته سپین تار د تور تار نه ښکاره شي قرآن مجید آیت کلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأسود من الأبيض من الخيط الأسود من الفجر صحابي سيدنا عدي هغه خپل بالغ کې تور تار او سپین تار یې کړی
और पेशमरी की तरगी पूरे फराक की तरकीनों पूरे के पदवारों के फर्क निशी बोले लेकिन तोर तार और तीन तार के फर्क होगी ब्याह पेशमरे बन गई ताकि जब तसार पास इसलिए तो दमूज नरुस्त तो तकरीबन तसार दमूज नरुस्त तो काफी वक्त पूरे सड़े तोर तार और तीन तार यो बने निशी जुदा को तुमने लेख बागर वक्त पेशमरे बंदो अरबी दे लेकिन अरब तो हम कुरान की मुश्किलात पैदा की जमीन खल्क तो न पैदा की लेकिन ढेर आलिमान दी फाजिलान दी अरबी खबर दी बोलो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर शनागरो फरमायल या अदी इन विसादत कल अरीजा ताला बाला पुडेर लंबे बड़े के पारो नंबर दी इन स्पिन तार और तोर तार न मुराद शपा और दी तारू नहीं मतलब खुराक का करती कवे के तासु सबाद स्पीर जुदा मकसद द खबरदारे कि द कुरान मजीद द पारा आवाज अरबीदारी ने तो जरूरी बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहनुमाई मौजूद पति तनाजुर की मादा आयत में दुस्तरी आयत करीमा दुस्तरे दुनिया की द फसाद द खत्मौल से जरिए कुरान मजीद हादा बलागुल लिन्नास तबलीग मन दीन रसूल जब खलक दान पर खबर न हुए खल को ख्याल लाए जो जमात से चाही दावत ही जो मुंगे तबलीग तो बस दुनिया के रात तबलीगियान निगुलसुम तबलीगियान नहीं हर आगे इंसान चाहत अल्लाह के दीन सना से खिदमत की और अल्लाह दीन रसी बनता ये तबलीग तबलीग माने दीन रसूल तो तबलीग बुनियाद पर पसई और कुरान मजीद मानो मुबल्लिग द पारण मने शर्त तारे चाहत अल्लाह के किताब न वाकिफियत करी कि वाकिफ नहीं अगर तबलीगी ने वही शरीयत उतरदार बोल दरअसल किताब दुनिया के तशरे अगर आला फजाइल अमाल नदी कम शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमहुल्लाह लिखी अगर दा किताब है हादा बलागुल लिन्नास पदे खबर खलक न हुईगी तो जमा बारे की राह मशहूर करे तबलीगियान के खिलाफ नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक तबलीगियान के खिलाफ नहीं वही तो चल गई कि ताक़त अल्लाह किताब वाखले न दिया बाहर दे ये इंसान पखपन नाज़िरा कुरान नवर दी ये खल्क तो सही है तो पूछ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन नवाकिफ नवे माना खुबरेगा न कुरान मजीद मतन नवर दी न दे सही खल्क दे शर द दीन बुनियाद कुरान मजीद दे डबल चा किताब न है सिर्फ दाल वालू दात तबलीगी जमात तो उलमाए देवबंद जमात जमुंग उस्तादान देवबंदियान दी मुंग देवबंदियान जमून जमात पर इख्तिलाफ नहीं तो जमून ने तरीक़े कार पर इख्तिलाफ किताब अवल दा अल्लाह किताब सके दा कौम तो सरे कि पदे की कम तालीमात थी अगे नावल जान वाकिफ के देवल तो है तो दा खबर जमा को ना दा खबर कुरान मजीद खबर दा कि हादा बलागुल लिन्नास बला कम खलक के पार में हुई कि दा मसदर है मकसद दाए कि पदी किताब के हर जुमला दा जरूरी दा अजदा कौम तक रसूल दा रसूल रसई दे तबलीगी जमात द जोड़े दो मकसद से होता सबक अक्सर रही मेवात जब इलाका मेवात हिंदुस्तान
داغه مسلمانان هم داسې لکه څنګه چې زموږ دا خلک دي جماعت سره ډزي د جمعې پر ورځ جماعت ته راځي او نورو نه راځي د هغې حالت دغه شان دی علماء دیوبند کې شیخ الحدیث مولانا محمد الیاس رحمه الله دارنګې مفتی کفایت الله رحمه الله او نور سبازه لوی محدثینو دا انتظام جوړ کو چې موږ به دا دین او رسول د میوات ته دی پسې بلل یو جماعت غي جوړ کړو لړل تګي دې طریقې سره تبلیغ بنیاد جوړ هغه څنګه عوام خلکو د دین نو واقف نو دین تدریجا هغه جماعت سره وصل شروع کړل د فضایل په بنیاد باندې چې جماعت ترانه بیا علماء او تکینول چې تر دې را وصل زمون کارو استاد کار دې کوی دلته کومه مسله بدله ده دلته زمون دې کلی کې چې څومره تبلیغیان دې پیژنم یو کس له قران نور دي پناظرم نور دي سوال لای چې دې څه دې خلکو دې وترزان عالم شه دې عالم تکیری چې تر دې ما راوستلو څه څه کوی تبلیغی جماعت مخالفت نه مقصود دا ہے چې دا دومره لوی محنت کیږي د دې نتیجه راتلل پکار چې کله د رسول کتاب قرآن مجید دی نو سوال دا ہے چې په دې خلکو کې څومره خلکو له قرآن ورځي فضائل قرآن چې کله مونږ وایو فضائل خلک سره پاروي ډېره پاروي چې دې پاغي چیز باندې عمل شروع یو سړی هغه سره دا پوهی چې په ګدین کې دا پیدا معده خراب وي د سړی ګدین دې وګو کې واچي اوس کې نه الله ورته صحت ورکړي دې سېدي بیان ته فضیلت وي یو سړی په دې پوهیږي معده خراب شي دا ګدین هم شته وګو مشته لیکن دې دا چل نه کوي دا فضیلت دا بیان بدل څه فائدہ ورکی نور چې دا قرآن فضائل بیانې دا الله باندې دې مقصد دا چې دا الله کتاب راوړل استاد څنګه نه مونږ ته کې خپل جماعت کې استاد څنګه نه چې ماته دا قرآن مجید وخیا الله دې موږ کوی چې او د فضیلت مقصد دا چې ته پر عمل یو د قرآن مجید دا خبره ده چې هاذا بلاغ للناس دا قرآن رسول کتاب د خلقو لپاره زنده چې انذار د پسر راځي انذار باندې تنبیه د یو بد عمل د انجام نه خبرول دا د قرآن نه بغیر مرض دوه څیزونه دي په دنیا کې چې هغه باندې انذار راځي یو د الله کتاب دی یو د الله رسول د الله رسول دا قرآن کی بشیر او نذیر دوارا الفاظ نذیر منے آغا ذات چې هغه تا ته د یو بد عمل د انجام نمخ کی خبر درکړي چې د ناکار عمل انجام دغه دی دغه انسان ته نذیر دا یې رول کی ته نه وي کتا ته یو سړی وي چې سته بجې وکړي دې ته خوف وي لیکن نظارت ورته نه وي خوف جدا چیز ہے اور نذیر نظارت جدا چیز ہے دنیا کے دو چیزوں دی قرآن مجید اور دویم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر فرمائل انما انا النذیر العریان زتا ست ډیر ښکار تنبیه درکوم کہ تاسو فلانے کارو پر نقصان بدلئی د دین د رسول کی لپاره دویم چیز چې ضروری دی هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث کوی چې دې ځان پدې کوی
مونږ ته معلومه شوه چې دوه څیزونه د رسول شو، قرآن مجید او سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم. د دې نتیجه وسئ دا قرآن په خپله ښودلې ده ولیعلموا دې دپاره چې دا خلک پوه شي چې اله د بندګۍ لایق یو اله واحد دی. د ټول دین مقصد څه دی؟ کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله. د ټول دین مقصد دا دا د اسلام کلمه ده او اسلام کې یو کلمه ده. اسلام کې شپږ کلمې نشته دی. دا دروغ مه خوروئ خلکو. اسلام شپږ کلمې دي، دا دروغ دی. اسلام یو کلمه ده، انی اعظکم بواحده. دا شپږ چې وي دا دعاګانې دي، ذکرونه دي، کلمات دي. هغه کلمات چې په هغې انسان د کفر نه اسلام ته راځي هغه صرف او صرف لا اله الا الله محمد رسول الله او دې ته د اسلام کلمه وایي، کلمه طیبه. بلې کلمې ته د اسلام کلمه نه وایي. او آخري نتیجه قرآن دا فرمایلی ده ولیتذکر اولو الالباب چې هوښیاران ځان په دې باندې پوه شي. د دې ننني بیان مقصد زما دا دی چې تاسو ته ګیا دي لس دولس کاله مخکې ستاسو د جماعت کې به د قرآن مجید درس و تدریس کېده، روژه کې به هم کېده. او د الله په فضل اول کې خو ټیک دی کې مشکلات وو. لسو بجو کې چې موږ چوټي وکړه نو بعضې مهربانو به دا وایي چې دوی اوس چیز کی چوټي وکړه چې د روژه کې دي چیز کی. دا ټول څیزونه موږ تېر شوي یو. د کلیاړۍ او بابا او اصغر بابا الله دې وکړي موږ لس به یې چوټي کړه حرام دپاره. هغه وخت زموږ هغه زوړ جومات په یو دروازه راننوت په بل به ورته راته به او ته به کنځل به یې کولې. ما ورته یې ولې وي خلک وایي چې دا کیسټ یې سره دا حق لاره کې دا کې څو مشکلات راځي، دا مصائب راځي. زمونږ لکه الحمدلله چا خلاف څه ګیله نشته دی، شکوا او شکایت نشته. په بار کې د هغې څه ډېر ښه نتیجه به وه. بیا میان میاس کې څه څه تېر وي، کارونه هم ډېر شو، اوقات ډېر مصروف، چوټیانې هم نه وې. په دې وجه څه کال له ملګرو هغه بار بار مینت سره دا کوشش کوو انشاءالله چې د پیر د ورځې نه مونږ دلته بیا قرآن مجید شروع کوو. تاسو کې کوم کسان چې فارغ وي که هغه نه هم پوهېږي نو هم ښه دا ده چې د قرآن درس راځي. د دې د الله د کتاب د مجلس یو خبره دا ده چې لا اشقا جلیسهم که یو سړی دی که هسې هم ناست وي د الله بدبختي نه څه ده څه فایده ورکړي ورته. خاص کر هغه ماشومان چې هغې لسم کړی دی چوټیانې دی، چا فرسټ ایئر سیکنډ ایئر تھرډ ایئر کړی دی چوټیانې دی. ټایمنګ مونږ راتې کړو اوس زمان هغه زور نشته دی کوم چې مخکې و. ټایم به مونږ انشاءالله 9 بجې کړو صاحب او دا به 11 بجې پورې ټوله ورځ 10 نشم ورکولی. انشاءالله دا پیر د ورځې نه شروع کوو. هغه خلک چې هغه د الله د دین څه کار کول غواړي یا زده کول غواړي نو دا ټیک ده چې میاشت یې وریمه کې ټول قرآن خو نشي زده کېدی، دا حقیقت دی. لیکن کم سے کم د هغې غټ غټ مضمونونه، څه غټ غټ واقعات، څه غټې غټې مسلې هغه ذهن کې راشي نو زما په خیال کې د اخروي نجات لپاره واقع دي. بلې هم دې کې د شرکت کوشش کوئ او نورو له هم دعوت ورکړئ. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.